نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. سورة الأعراف نهم پارا یوسل اتپنجوستم نمبر آیت دی ومخی رکو کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فضائل بیان شو اس پدی رکو کی ہم دا نبی علیہ السلام فضائل ذکر کی پدی رکو کی اللہ رب العالمین دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمومی نبوت ذکر کی ذکا اللہ پاک نبی علیہ السلام تا فرمائی چی دے ٹول خلق تا آیا چی زد اللہ پاک رسول یمستاسد پاک نو دلتا لفظ دا ناس راغل دی لفظ دا ناس عام دی کا عرب دی کا عجم دی کدا نبی علیہ السلام دا دور خلق دی او کدا قیامت پورے نور خلق دی نبی علیہ السلام دا دی ٹول دا پار رسول او نبی دی معلوم داشوا چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبات دنیا تبل نبی نرازی زکاة دنیا تبل نبی راتین و نبی علیہ السلام بد اخبل عمومی نبوت اعلان نکولو حالانکی دا نبی علیہ السلام نا اڑان دی پیغمبران دیر تیر شوی دی یو نبی ہم پا دنیا کی دا اعلان ندی کردی سوا دا نبی علیہ السلام نا نبی علیہ السلام نبوت عمومی دی دا مخکنو پیغمبرانو نبوت خصوصی دا نبی علیہ السلام نبوت دا عالمگیر دی دا نور پیغمبرانو نبوت دا خپل قوم او علاقے پوری خاص تردی حد پوری چی دا بعضی پیغمبرانو علاقہ دا بل پیغمبر نب جداوا نو دا ہر علاقی دا پارا بخپل پیغمبر را لکہ پا یو وقت کی پا بنی اسرائیل کی پا درسلویخ علاقوں کی درسلویخ پیغمبران نو پا علاقہ با پیغمبرو لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رب العالمین دا سے نبی او رسول دی چھے دا ٹول انسانان دا پارا اغا کا عرب دی کا عجم دی کہ قوم دا نبی علیہ السلام دی او کندی خدا ٹول دا پار نبی علیہ السلام نبی دی نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبات دا قیامت پوری بل نبی دنیا تنرز دیتا ویلی شی عقیدہ دا ختمی نبوت ختم پا نبی علیہ السلام چی نبوت ختم شنو بل چاہتا بسنگم بلوشی دا نبی علیہ السلام نبات دا بل نبی رات لو ضرورت ہم نشتا او دا نبی علیہ السلام نبات دنیا دا بل نبی نرز تکبی ضرورت اللہ کار نبی پیغمبرانو چی سمر ضرورت دا غپور شوی دی نبی علیہ السلام اخیری راغی شریعت اخیری کتاب اخیری نبوت اخیری امت اخیری نبی آخر نبات بل سنوی کسوک دا نبی علیہ السلام نبات دا نبوت داوو کی دا سڑے با دا قرآن پہ استعلاء کی او دا قرآن کریم پر آنا کی دروغ جن شمار کی گی دا با دجال او کذاب بھی مسلمان بنی بلکہ کافر بھی دا نبی علیہ السلام نبات کد نبوت داوت نبی علیہ السلام تا اللہ رب العالمین دیر خصوصیات یو خصوصیت دا نبی علیہ السلام عمومی نبوت دیم خصوصیت دا نبی علیہ السلام نبا دشمن دا یوی میاشتی پا فاصلہ کی یریدل دریم خصوصیت دا نبی علیہ السلام او دا امت دا پارا مال غنیمت حلال کیدل
په مخکنو امتونو باندې مال غنیمت وړل بند نبی علیہ السلام د پارا الله پاک جائز وګرځي او جائز سکے بلکې پټول مالونو کې خوخ مال دا مال غنیمت وګرځي بل د نبی علیہ السلام نه وړاندې امتونه با عبادت کول خاص د خپل عبادت خانه پوری به کول او نبی علیہ السلام ته الله پاک ټول زمکه د جمعات پشان پاک وګرځولا چې کمزې کې مونږ کېنو کی مخکې قوم بچ عبادت کو صرف خپل امام بارگاہ د عبادت ځای کې به صرف خپل کو اب کله يهودو کله سيانو کله نور چا عبادت به تر خپل عبادت خانه خاصه نبی علیہ السلام خصوصیت هغه دا چې په مقدس مکه کمزې کې ودرېږي او پاک ځای مونږ کا واسطه عبادت بکیږي کګوري او جماعت به او بل نبی علیہ السلام دعاګانې الله جل شانه قبول کړي او نبی علیہ السلام یو دعا الله پاک د آخرت تفری خودلا چې هغه د نبی علیہ السلام هغه سفارش او شفاعتي کبرا دي چې هغه د هر چا د پاره مسلمان او کلمې ویلي د نبی علیہ السلام شفاعت ورته حاصلېږي دا خصوصیت د نبی علیہ السلام د بل نبی نشته قیامت کې نبی علیہ السلام شفاعت کبرا کوي د نبی علیہ السلام دعا الله پاک قبول کړي او حساب کتاب شروع شي او د نبی علیہ السلام شفاعت به هر کلمه ته حاصلېږي دا خصوصیت صرف د نبی علیہ السلام او بیا په بنی اسرائیل کې بعض د موسی علیہ السلام قوم کې بعض نیکان خلق شتا چې هغه په نبی علیہ السلام باندې ایمان وروړي دي نه هغه هم هدایت یافته خلق دي نو الله جل شانه فرمایي قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام یا ایوہ الناس اے خلقو نو خلقو موسیٰ علیہ السلام چی اعلان کو سبب یا بنی اسرائیل صرف بنی اسرائیل تبے خبر شعیب علیہ السلام چی خبر کو یا قوم زما قوم حود علیہ السلام چی بیغم یا قوم اے زما قوم و نبی علیہ السلام سو یا ایوہ الناس اے طول خلق قوم نہیں آدھی یہ جماعت نہیں آدھی بلکہ طول انسانات نبی علیہ السلام نے بات دی طول تو سوئی انی رسول اللہ الیکم جمیعا ز رسول دا اللہ پاک مستاس طول دا پارا نبی علیہ السلام دا طول دا پارا الذي غزاد دا اللہ پاک لہو ملک السماوات والارض چراغ دا پارا بادشاہی دا اسمان و دزمکی دا لا الہ الا ہو نشتر بل معبود و بل دا عبادت لائق سوا دا اللہ نا یحیی اللہ پاک جند قبل کبھی ویمیت عمر قبل کبھی فآمنوا باللہ پس تاس ایمان نوڑے پا اللہ باندی ورسول و برسول دا اللہ النبی چاغ نبی دی الامی ان پڑھ دی بے تعلیم دی دا دنیا تعلیم ندی کھڑے الذی یؤمن باللہ و کلماتی اغا کس ایمان روڑ پا اللہ باندی و پا کلمو دا اللہ پا قرآن واتبعوا تابداری اکڑ دو لعلکم تاتدون دپارا دی چی تاسو کامیاب شو ومن قوم موسیٰ امت او دا قوم دا موسیٰ علیہ السلام نیو جماعت یهدون بالحق چی غیب رہنمائی کولا حق طرفتا لکا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ وغیرہ وبہی یعدلون پدی حق باندی دی فیصلے کول انصاف کول واقعہ